ګلونې مې جوسي بیا یو ورور چې ټوکیټ لو خلوت کې 2016 د مې دوه سره او د نن تکیم دا مې جوسي کنسټرکشن لاند باندې چار کې ایکس ایل باندې تکیم دا د یو کیر تکیم دا یاد یو نه چې تکیم دا مو مخ مخ خلاص سیمپل باندې خبره ده تو ته چار پیغه غا باندې کې ټیک شو مې جوسي اسې دې مخ مخ چې کوم دا فرنٹ الیویشن کسې چې فرنٹ الیویشن ویریس سره کې نیول شي فرنٹ الیویشن دی پروګرام تاسو کې مو دا حوال خداو کې چې کې مو تاسو نه اکټر جوړ کړی وي دی هغه وي تاسو خالي سیمپل کاپی درته وکړي سیمپل کاپی خبرونه دی پوي شوې کنه بار دې اړینه دا چې کلامي تاسو کې دا ګلونه دا غو مې تاسو په دا باندې وایته کې مو دا چار کې وو یو کېر دا چې ادم جو دا په ټوډی شل کېږي چې دا کېر وي مو تا د مخمخ نه چې مو دا کېر مو تا څنګه لیدل شي دې دې پروګرام وایته کې مو دا مو تاسو حوال خو وي دې سیټینګ وکړي سیټینګ دا غدا ګلونه چې دا دې باندې وته څه ودارې دا غوا ته څه وای دا غوا وای یعنی دا مخ مخ دا چې تشای دي دا وی ټی آر ډبل انټر کې میته څه اوا خو میته څه دې سیټینګ ورته وکی ها دا مخ مخ شو تر ګلونه دې نه بعد دا غما درې کړل چې میته اوال هرنا په کمرې باندې چار کې دې نه بعد میته بیا وره برنډا باندې چار کې په واده ورې دې کنسټرکشن نه دی پروته څه دا سو کې چې موږ ته دې غې درات شي درات څه خلی مو خمخ دې مو خمخ دی ولې دې درات به تګلو ته دا مو خمخ کې دی ولې به څه په دا باندې چار کې یعنی دې نه بعد کې دی دا دې څه دې پر خبره دوه بار دی اړه نه خو بیا څه زه چې موږ د سټینګ ته پکرو وې شي دې موږ څه فرنٹ الیویشن کسي چې فرنٹ هیلو دا سره کې وخه دې دې پر تاسو ګورنه ورشي کسي دې ډرا مینیو ته ورشي په ډرا مینیو شي د میټو سره کنسټرکشن لاين دا کنسټرکشن لاين دا چې په لور دی یا خو تاسو دا وای یا ایکس ال وای ته وای ایکس ال دې سیستم دوه ګلونه د میټو سره تشای دوه تر شارټ کټ یا دوه تر شارټ کټ ایکس او ال دا تاسو وای چې کله وای دا یو خپل کنسټرکشن لاين تاسو سره ارتي ایکس ال لوول ګلونه دې نه بعد دا درته وای چې ټیک تو ایکس ال هو دوه کټ دا خاص قسم کلیک ګلونه دا داس قسم یو لاين دا چې موږ لري سی خوانه شي او دا را محدود د په دوه طرفه بو دوه لارې کړه که تاسو دا غوړي خو بیا نو سه ورته کړی هرې دن دې تاسو شي خوای دا سره هغه موږ خو دا سی خوای په دا تر کې دا سی ښه کړه کې دي دا څه سم ګلونه دا تاسو ګل ورنه باندې جوړ پدې ا دې په لابل باندې چې کړه موږ سه ایکس ال وای دا لاین رو وخلی ا لاین دا ورسته موږ دا درته موږ زور دا ته وایې ته تاسو غوړي سره کې هرې دن ته غوړي ورته کړو ډېر انګل درکا وي ته شي ضرورت وځنا دا چې کوم دا موږ په ورته کلی باندې غوړي یعنی یا په دا دې باندې کلیک کې ګلونه یا خلی وی پڅه وای وی چې کله وای د لاین خپل سیخ تاسو درا ته څه ویني د لاین خپل ورو که سید دا ته سوچو ورته کې دا ګورو ته دا سه سوچو ورته کې چې دای و زپ عادی باندې کلیک کوم چې کیم ته مخ مخ لیدل شي مخ مخ لیدل دا دی عادی دي شي دی ول دا مخ مخ لیدل تا ګلونه کړکې یا لیدل شي د کړکې یو طرف شو دای بل طرف شو تر وزار تر لیدل شي اینا بات چې کیم دی ګلونه دادی تر وزار تر لیدل شي ا دې په دمیون څه داغه دی چې کوم دای رسندان جوړ کړه نه دا ویډیو رسندان جوړ کړي لپاره بیا کلیک کیږي رسې دا غدې دا دروازه شوړه دا دروازه درته ا دې نه بعد ګورنه میټو سره چې مدو دار وغلو دا غار وغلو ا دې نه بعد لې ا دې تر اوسه دا میټو دا میټو چې موږ ټول لاین نه به ولاین تاسو ویني دا اندا ټول لاین دی اس ا دې نه ورسته دا دې میټو چې مدو په دا غشه وې روشندان دا هم سره جګمو د پلیټین په دروم دا د هغې ځای یو روشندان په پوسټ مخې وی سره ایونټیلیټر دی پورا دا غاس کې سم باندې وی دغه ګذرا په کمره نه دوست نو کې ګورو دې دا پورا دا 1 فټ پلس هو 1 فټ پورا 6 انچ میټر سبسټریټ وخلی اپسټ 6 انچ ګلونه وخلی دې طرف ته او 6 انچ توځ وخلی دې طرف ته دا میو نو درته لري کې دا غا دی دې میټر سره تشرو دې می دا میټر سره وینټیلیټر اوسې د پر د ایکس ال او فلدر هغه نه دا پکې ټیک شو دا چې موږ بیا ویو وایو موږ خالي لا نه نه وخلې نه راځم په کې بدامه د موږ مخ شکی بیا دا د موږ تر شای شو درته یو دی وی چې دا د مو وینټیلیټر شو اس دا لاین د ګلونې رو فصل دا لاین نه اس دا لاین نه تخپل دې د پر تد اور نه تر جوړا وای شي تو څو دې د پر تاسو کې چې موږ څو دې غتا کچرت لاین نه ډېر وخت تر هډر فرنٹ الیویشن خو ډېر دې ته تور نه لیر چټ کې لیر چې دا د موسره دی والیار شو ټول په وال باندې دا کې دا د موسره دی وینډولار وروغلو دا د موسره ډور وروغلو دا د موسره وینټیلیټر وروغلو اول موږ اوس اول ګونه ته شو کی ال ای وی وای ال ای انټر اس دې موسره ګونه دا غا واخلو ته شي دا باندې وګورئ لري الټ ان وای یا په دا دې باندې کلیک وکي چې دا دې اول جوړا وی دې ته شو ولا دی وال ولا
डब्ल्यू ए डबल एल डबोरा हाँ ये वाल डबोरा भी तो सोए थी वाल लेयर तक सेट का वो ए दिन बाद ए दिन का ताज कितना दो तदास के सम कलर रखता है इनका ठीक सुना ये तो सके सम कलर बोली ए दिन बाद ब्याह रोशा वर्ताव या चे ब्याह चे कितना दो मोटा विंडो सेट करे विंडो कलर डब्ल्यू आई एन आधे खोए तो सारा प्रोजेक्ट डेर भी ए दिन बाद दे देता क्लिक को के वर्ताव चे मोटा विंडो तदास के सम चे मोटा बात आप चला गिर जी बाला एने शक्रो ए दिन बाद चे कितना दो ब्याह रोशी विशेष वर्ताव चे डोर तक सेट कर डोर वो दे डोर दे पूरा कलर मोटा चे कितना مختلف قسم له هو خلي چې پد بشه لګیږي دارت سیټ ته موته ان بعد بیا ورته وی چې وینټیلیټر موته سیټ کا وین ای لیټر دارت سیټ کا په دې له تا چې کوم دوه داس قسم کلر ویر کا یا داس قسم کلر ویر کا دغه خو ترنه شو بده کنه دغه دی اس ګنه دا باندې کیس پروسه دیتا اس کا سی دی وال دی پرګه مینوس پکره کې بشرا وال دا غادا و وال دا غادا خلي دا سلیکټ کی و دا سلیکټ کی جتا ہر ایک چھن ویر کے یہ روشے دیتا گلو نے این بعد پدا وال چکم دا مشرا کی میودا دا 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 پا وال بندے کلی کو کھئی دا مشرا خالی ترشن شوے دا دے مینو سرا چکم دو دے وال دے پورا شوا گلو دے خبر ہم دے خو پوئی شوئی گا ای دین بعد چکم دو دا دویا مینو سکسی کڑکی دے پورا تو سکسی دا غا کڑکی دو وینڈو دو دا وینڈو دو گلو نے این بعد پورا شوئی دا غا وینڈو دو تو سب پتا لگی دی پجوڑا ہونے شوئی دا غا وینڈو دو مینو سر پورا ہونر سر درہا این بعد میلو سلوټ سی ګورو دی وین دو بل میلو ترایو خوستا دبليو آی این دا مې خوستا دا دا دې باندې کلیک وکي په هار ته چې کوم دوی سکه پښنو وای دا غاده نه وځي ٹھیک شو دا بعد ګورو نه ډور دې پر مې سره ډور دا غادو دا غاډور دور سره این بعد دا غاډور دور سره او دا غاډور دور سره دا ډور دی ګره بیا ورور سی ګورو توسبه دورتا دې ډور لیار وځي دا دې ډور لیار شو سکه پښنو وای دا بهار وځي وینټیلیټر پته شو ګره دا مې ترایو شو ګورو نه دا وینټیلیټر داسه وینټیلیټر مونږ کلیک وکي دا وینټیلیټر شو دا به وینټیلیټر شو اچھا دا نقشه خو موږ ته موږ ته راځو دا خپل زون دي دی پوي دی پوره ایس وی تو سره شي ګلونه دې نه بده ته دا دی لاین وای یو لاین پر دې لاین وای اف 8 ورته وکړي فار ایگزامپل دا لاین دا مر ٹی 2 نه وای وړر وچ کې نه وای ته دا دې خپل اخ شي خپل پته راګیږي زه ورته وایم چې یو لاین متا دا زیر کلیک کا دا به لاین کی دې مزه کې طرف فرش شو پوسټ چارت د سیمره ورکاو 10 فوټ فار ایگزامپل ورکاو اپ سیټ زو خل 10 فوټ upset 10 feet darola enter dena bad kato se semra vedke to se pal vedke tik so da 10 feet so am to sara kurone bya ka se yo da de ogsto dena bad de dege mukhma front ko rato khale bilo se ase ilos ki chugo khali 12 13 foot ko khali te bilo da gare ka che dest upset ena bad bilo grono ko khali 13 feet enter dena bad bilo se roshi da sai bo ایس ګلونې د نه باڅې د سیمرا دو لټه شای د میلو درته شان دی په څار میلو ته خالي په دمیون شو دنه دابل وي په څار وي ا دې د پرو ټي ار ډبل انټر وخت دی ورته وین چې دا چې دا سیمرا دی دا چې دا سو کې دا بل دی دا وی ټي ار ډبل انټر وای اچھا دا سو کې چې دا لاند میلو سیو بل یار تر وخت دی اپ سیټ 2 فټ 2 فټ دا شو ګلونې 2 فټ ایو تر اپ تا کې اس دینه بات څه شي زه چې کوم دو بیا لا کوم ٹی آر ڈبل انٹر زه ته دا چې دا سیمرا دی دا ټول دې درې کا اچھا دا اچھا اچھا پرې ٹھیک شو دا نه پوسټ کول دا شي لور دا اس قسم ګره نه دیتا ورو شي چیز یا دغه بده بیا ولګوي ٹی آر ڈبل انٹر زه ته چې دا ټول چې سیمرا دی دا ټول درې سره لاینې دې دا چې ګره چار وکیس ا دې نه ورسته چې کوم دو زه دا طرف ته یو تای شي بیا رول ٹی آر ڈبل انٹر زبرتا میں چہ داز یوتا ایدہ مو سنگا تے دینا پاس کی مدو گلن ز بیا لوڑا ٹی آر ڈبل انٹر میں ولدا مدر ایک خبر نو کوئی شے گنا اس دا خر شامل تو خونا دا بچار دا میں چترے کی دا ہمیں اسے غادے کٹ کولے دے پورا کرو اے دینا بعد ضرور شان دا ورتا میں دا چہ سمر بدا من دے پوسٹ دا غادرے کا دینا بعد دا غادرے کا دا میں دا بچار اے دینا بعد فرنٹ ایلیویشن ایک کروڑ بیا پروچے ٹی آر ڈبل انٹر دے کس طرح ہوشے اے دینا بعد تو دا غو خلی دا ودرې کې بیا چې مو دوی انټر دا ودرې اس میں جو ټوټل چار ګلونه په دارشي شروع کا کا په دارشي میں سپر کرو کې ګلونه دا شی میں سے اوال تر شي کې په دارشي میں سے اوال ډور جوړه وي دا روزي و جوړه کې دا میں سره ترای رول فرنٹ دا میں سره کڑکې نو کنا اے کڑکې ته پر میں دا سو کې ګلونه چې میں سو یو لائن وو خلی به ورس کې څو کا ورتا چې کله لائن میں سو وو خلی کا لائن تو سنو خلی دا لائن پوسټ کوي یا
ذکر دا سمره څنګه ویل کړکې زه وایم چې دا د 2 فوټ څنګه وی ها اپ سیټ یو ګرونه وکړي اپ سیټ 2 فټ 2 فټ یو ګرونه دا اول که صحیح دا یو څه وکړي کړکې دا کله چې ګوله دا دام راوي اې دې دا میو سمره وی 4 فټ ته وی 5 فټ سمره وکړو 5 فټ وکړه پڅ ته ویل هم پېښه اې دې نه باندې ګرونه توڅه دا ورشي دا اس وی دې نه باندې بیا چې مدو توڅه ټي ار ډبل انټر وای ټي ار ډبل انټر دوه ته هم جوړه دا شاینه دا بچار ا ا دینه باد ګلونی دا غشای میتوستا دا دیاں دا بچار دا دې کړه کې هر بچار درتا دا کړه کې دا غا در اندر ته بچار که صحیح ا دینه باد دا غا اندر ته بچار ا دینه ورسته کړه کې برا کې دی دا دی دو ها دا وا درې کې ګرو ا دینه باد وی دا غا در کې سپورې ور خپل پر دی می ا دینه باد تو سروشي ا دتا واروشي ا دینه باد دا شای وو اس دا لاین تکیم دا لاین دا لاین او دا لاین دوا سره تو ترای گئی ګلونه سلیکټ کې نه پتا ترای گئی اس انټر تر جوړ شو مې څه باندې ته خلی ام ای انټر زوړ ته وینځ دا شای چې کیم دا ا دې دې سره دا کلر درې ورکا نه بعد ا دې تا ورکا جوړ دا کړ کې جوړ شو ګلو خبرونه هو کوئی شي نه اس دې نه بعد دروازه جوړای بیتوس دروازه مې سره دا غو کنه ها دروازه دا دور سره غدا دور سره دا یو دا دا خو به تاسو خلک نه شوې کنه دا دو دا دو یس دروځه ته غره بیا وخلې ته څه اپ سیټ ورته وخلې دمځه کنه خو سیخ سیخ باندې دغه دو کله پرې وی کنه یز دمځه دمځه کنه د دې پرې سیبر وخص کړه دا تاسو څه یز دني دا به تاسو خو دمځه کنه سیمره چوک ولای دا دې نه کلیک وکې سیخ ور وشه سات فټ تا یز دې تاسو اپ سیټ دې سره سات فټ ولا کوي ګورو اپ سیټ ودرنګی نه ته یو نه وي تاسو دا رنګی ته تاسو دې کوي رنګی ته یو دې اپ سیټ میرو ګلونه وخلی 7 فټ 7 فټ وخت تل ګلونه ا دې نه ورسته میته په دامن دی کلیک وکي سی په سی خبره دی تل ها اس وی دې نه باندې کیم دا می تاسو بیا ټي ار ډبل ای تر ولا غوي ګلونه دا غا دروزا می تاسو خپل سیټ کوي دا دروزا دا غا درې کې دې نه باندې دا غا درې کې نه باندې پروسی دا دروزا وکړه دا خو درې کوي کنه دا به درې کې زه دې نه باندې کیم دی ګلونه دا غا وادرې کې دا وادرې کې دا وادرې کې ٹھیک شو اس دې سره مخ مخ چې کوم دو دروازه سره روغ لره ا دې نه باندې کوم دې میته څه دا غځې دا میته پر پرې شي دا خو وینټیلیټر ور سره اول موږ دا سوي چې دروازه ته میته دغه ا ا کمانډ وری میچ کمانډ میچ کمانډ ورته وای په دا باندې واکې کو کې دا چې دروازه میته څه پته راګې شي دا دروازه رو دا شې میته وینټیلیټر خو پوس وی سمره فټو پرې شي کمره سمره فټو وا 13 فټو وا دغه تیر فټ هم تیر فټ ته اچھا چې څو 7 فټ خو دې دی پر وروړل ها وېټ دې ټرمې شو دادي پوسې پرېش دی سمره په 10 فټ څنګه راغلا 7 فټ په 10 وې پرېش دی ٹھیک شو کړه په 11 وې پرېش کی پوسې وی کنه اپ سیټ 10 فټ په وښه زه ورته وایم چې دا به راځي کیم دا دته مشتا په دازې بوندې شو کنه ا دې نه باندې کوم دا دې غې په داسې مخه مخه تا بیا وي کوم دا انټر وای ګلونه سیټ وخلی ا دې نه باندې موږ څه بیا په سیټ دې غو وخلی اپ سیټ 1 فټ 1 فټ ورو لو ګلونه اس پی ار ډبل انټر مې بیا وای ګلونه دا وادرې کې دا وامي زه دراندې بچار دا غاندې ته بچار دا غاندې ته بچار کنٹرول زیڈ وی کی دکلر سمیتو چور دنے ویر کی بیس کمانڈ ایم اے انٹر زبرتا وینچ دا کلر سے دکیم دا دا کلر دا تبر کا دیتا اس نظر ہے کہ ٹی آر ڈبل ہیٹ خبر ہونے پیش دا دمیتو سارا گلونے خالی اچھا دا ترائی جی دا دی والی سارا گارڈ روسی کرنے دا کمانڈ ویر کی ایم اے انٹر میج کمانڈ شو گلونے دا وی دا غوائی دا بند واقعی لکھو کے دا بند واقعی لکھو کے دا دمیتو سارا خالی ترائی شون د فرنٹ ایلیویشن مخ مخ بڑے میں سیٹ کولا اس پہ میٹو سپدا بند تر کی گلنے پتہ بندے وے میٹو سے اس ہیج کمانڈ دے راستے مطلب وی د ہیج کمانڈ دا مخ سے فار ایگزامپل کچر تو دادی غوش کر زوی ان چ دادی دے موسرا ج کی مدو ایک زاست پورا غا بچار دی تیرا بہ تو پورا فاتو دے تو سرا گیا کی ٹھوا دادی دے گلنے دا دے ہولو سرکل دے سیو تر روخ تلا ایک زاست پورا ای دی میوس تے روشی تو سے سمرا تو سپل بتا بند کر دی دا به اس طرح درې کوي توسه ها دا به توسه سلیکټ کوي انه بعد به دې ډیلیټ بټن وای دا به نه درې دا به ټول تا وړي
এটা আমরা এমআই কমান্ড ওয়াই যে এমআই কমান্ড গুলো নিমিত সে ওয়াই দাবি তো সে সিলেক্ট কই এনা বাদ বের হচ্ছে এ দে মিউজ দা যে মিউজ সর হচ্ছে বাহার ক্লিক ওকে এন্টার দিয়ে কেসি বাজে হবে স্যার তাই সর জুড়ছো এটা আমি তো খপল যে কিম তো সে কাদা এক্সাস্ট হল কাদা তা দাগে সর হচ্ছে কানা এম এ কমান্ড গুলো নিমিত তো ওয়াই এ দে না বাদ জোর তুমি আই তে দা তে দা কিম দা কালার দা দা দে তাওয়ের কা ও দা দে তাওয়ের কা কাছেটা তো সুদা এক্সাস্ট করছি দা সে বড় কাজ কাম দে দিতো আবার ওন্দি পয়শই এ দে কি নি দা হুজুরা রেকটেঙ্গেল না বদগে মন রেকটেঙ্গেল ওখলে আর ই সি ফর এক্সাম্পল ও খসমি তো দামরা দা ওরতে বেগানা পছে কি কানা জমি তো তা পুরো বলে সে বরাবর রছি ঠিক সো আর ই সি দো খতো দে আপসেট ওখলে কেন বাবা আপসেট দো ফুট দো ওখলে আপসেট তার ইতার সি কে বলে জবের তুমি এই যে দা সাই চি কিম দা বাহার তরফ তাই চি কিম তো মিশতাই এসা upset enter acha ek che che bhabe ki kana unit me ki da to sawai bahar da bara sahi da kana bahar de ale na da vyad na dare ki se mero sarash ki ase dito bande shi da vad na dare ki das ki vadas ki jeres ki post ta gaya ki sochi chho kana e de pura se command na da bache istemal ho kala post gabe gulone m command y mu command e mu command da to se select kai F8 ور دوغلی F8 درای در سینو دوری دیدی چیرو تی به خلاص شو F8 تو وخصو کدا د بیا یا ګلون F8 ستکرا تو څه وای دای و سی سی کسا کدا ته ونه ندری می دای ا دې دې پر دای صحیح دا کنا تا دې تو سیمو کلیک کو کی سی بجه مونږ درو ا سیمو دغه میچ کمانډ ګلون ور دوغلی د لاین وچ کیم دا ا دې دې پر ایمو سټرایو کی دا ایم پرسیپ چې بعد اله نه بیا ریکارډینګ وتر درو دې کی دا یو تر راته شي نن خالی میرو ګلون فرنٹ الیویشن ته سیټ یو کړو تبو دې پر امیتو دروځه خپل ته جوړایب د شوه دروځه لګوي کړکیا لګوي مخ مخ ودا کی دا به پوسټ سیټینګ میټینګ په کې دنا بچو سټار وتر سیټ کوي نن دا غې چې کیم دا دې نو سه سبا ډیر تر سره ان تر ولزي د مخ شه پر امیتو سه بیا پدریمي او بیا مخ شه کار په کې پر ټلویزیون په یوه ورځ باندې نشي چې سمره کوم دینه به سمارټ کول اوسنه دا وایسته